په هرات ولایت کې د ژمنی پوځي عملیاتو په نمړې ورځ د هرات غول لار پاکول او امنیتي ځواکونو ته اکمالات رسول دي. په دې عملیاتو کې د هرات ولایت ختیځ ته پرتې ولسوالۍ د وسلوالو طالبانو له شتون څخه پاکول، د هرات غول لار امن کول او امنیتي ځواکونو ته اکمالات رسول دي. د هرات والی د دې عملیاتو د پیل په مراسمو کې ویل چې پر وسلوالو مخالفینو برحم ونه کړي او د عملیاتو وروسته دې د طالبانو اجساد له ځان سره وساتي. برای دشمن رحم نمیکنه. امیدوار هستم که از اون طرف جنازه هایشان بیارین، چرا که هر کسی که بد افغانستان میخواه دشمن همه ما شماست. باغی است و حکم اسلام در مقابل بغات کشتن است. هر کال د ژمی په موسم کې د هیواد په لویدیځ زون کې پوځي عملیات پیل کیږي او دا تازه پوځي عملیات هم د دې زون په څو ولایتونو کې پیل شوي دي. د هیواد په لویدیځ کې نظامی چارواکي وایي د دښمن په وړاندې به له ټولو امکاناتو کار واخلي او اجازه به ورنه کړي چې په لویدیځو ولایتونو کې په ځانګړي ډول د هرات په ولسوالۍ کې امن ځایونه ځان ته جوړ کړي. عملیاتو نوم طوفاني هدیرات دی او هدف ما د مخه وایا چې اکمالات، لار خلاصول، طبیعي قوتا و غیره و غیره چیزای دیگه است که ما نمیتونیم بگویم، ولی امو اهدافی که هدایات مقام وزارت به ما داده شده او را به دست میاریم به هر قیمتی که باشه. تیر کال د پوځي عملیاتو پر مهال یو شمیر افغان ځواکونو ته مرجوب لا واوخته، خو وز د افغان ځواکونو سرتیری وی دا ځل پیاوړي وسلو باندې سنبال دي او تر هغې به وجنګیږي چې ټول وسلوال مخالفین نوی ځپلی. مخالفین په یوم دلیل مهمی است که بهر تور شده، بهر رقم شده، یا گریخت از اینا از اینجا یا کشتن از اینا از اینجا. دیگه ما موافقت ارزومند و تمام نیروی امنیتی که چید اردوی میلی، پولیسی میلی، خطه خاص، کماندو با هم اگه بجاریم و مشترک یک عملیات داریم. زما پیغام دوی داده ده چی دتاق جنگونو دتاق جگرون نورت نجوریگی باید چی دوی راشی دخپل افغان ولس رسول او کی او دا افغان وجنا نور بند شي او مونږ د سولې بنوالی. د سمو د رئیس د هیواد په ختیځو ولایو کې د وسلوالو طالبانو تحریکاتو ترڅنګ د هرات غولو لار هم له ګڼو امنیتي ګواښونو سره مخامخه وه، خو اوس افغان ځواکونه وایي هغه امنیتي ګواښونه به په دې عملیاتو کې له منځه یوسي چې پر دې لاره یې شتون درلود.